په دښمن به مخامخ ور روان لګېدل به پکې شانه پښتانه او ما چېرته یو څه د خیبر غرونو ته چې شاعري مې نوی رنګ پیدا کړي ما چېرته یو څه د خیبر غرونو ته چې شاعري مې نوی رنګ پیدا کړي ستا غزل مې پې لیکلی د لرګي ده دغه نښه ده زموږ د دروازې د نړۍ بازار کې هر څه ښه ګران خرڅېدل پکې ارزانه پښتانه ولې نه پوهېږي ګرانه پښتانه د نړۍ بازار کې هر څه ښه ګران خرڅېدل پکې ارزانه پښتانه د نړۍ بازار کې هر څه ښه ګران خرڅېدل پکې ارزانه پښتانه اشرونو له به خلکو اخیستل ور روان به و بې شانه پښتانه په دښمن به مخامخ ور روان لګېدل به پکې شانه پښتانه ټول دیو خوړل مړېږي او که نه زما افغانستانه پښتانه ټول دیو خوړل مړېږي او که نه زما افغانستانه پښتانه ښه پوهېږي نه ړانده دي نه کاڼه خو خرڅ شوي دي جانانه پښتانه ښه پوهېږي نه ړانده دي نه کاڼه خو خرڅ شوي دي جانانه پښتانه که په یو ټغر اباسه شي راټول مات به نه شي پهلوانه پښتانه شوی بیخي بې اندازې یاره زه درشم که ته دلته راځې او ستا غزل مې پې لیکلی د لرګي ده دغه نښه ده زموږ د دروازې په ژوندوني که راځې عباسه راشه بیا مې مه ژاړه د قبر په خازې که لږ غیرت پیدا کړي ننګ پیدا کړي د پښتون توره به بیا شړنګ پیدا کړي انګریز به مات کړي که بیا دغه خاوره د باچا خان غوندې ملنګ پیدا کړي انګریز به مات کړي که بیا دغه خاوره د باچا خان غوندې ملنګ پیدا کړي او ما چېرته یو څه د خیبر غرونو ته چې شاعري مې نوی رنګ پیدا کړي ما چېرته یو څه د خیبر غرونو ته چې شاعري مې نوی رنګ پیدا کړي دا بعضې زړونه پښتنو پیغلو ته لکه زړه اوسپنه زنګ پیدا کړي د کبر جام به یې په بله واوړي خدای به د ښکلو نه بدرنګ پیدا کړي عباسه دلته د باروتو بوی دی څنګه به دا سیمه لونګ پیدا کړي